داسې چل دی چې زمونږ پټي ته یو زمری راغلی په کم سل ګزه اوږد دی او ټوله ګیا یې رالو خوړه. ګرانو او خوږو کتونکو السلام علیکم. د پروګرام ګډې وډې سره یو ځلې بیا ستاسو خپل کوربه مدثر زمان ستاسو په خدمت کې حاضر دی. مینهوالو تاسو ته چې څنګه معلومه ده چې ګډې وډې ستاسو خپل پروګرام دی، په دې کې مونږ داسې میلمه رابلو چې د هغوی زمونږ او ستاسو په ژوند کې ډېر مهمه حصه وي. نن هم مونږ په سټوډیو کې یو میلمه رابللی دی. میلمه څوک دی؟ زما دلته ناسته چې دا او ستاسو سره خبرې، نو زما دا ژبه هم چې دی داسې رپی شانتی جب می رپی وجود میم چې دی دا لگ په لرزه شانتی دی، ځکه چې مایل د ده انټروډکشن د ده تعارف به زه څنګه کوم. زمونږ او ستاسو د دې نه ډېره زیاته یېره کېږي او ډېر معتبر معتبر خلک ته هم خوف محسوسوي. دا څوک دی؟ خوږو مینه والو، نن زمونږ په سټوډیو کې میلمه دی ښاغلی کباړی بدماش. السلام علیکم کباړی بدماش. کنی په کوم سل د زدوله مو غلبیل غلبیل کوم دی دا سلام دی په چای واچوه. بدماش صاحب جی، شکر الحمدلله مسلمانان یو جی، او په اسلام کې چې څوک سلام اچي نو هغه ته دیرش نیکۍ ملاویږي او څوک چې د سلام جواب ورکوي نو پنځه پنځوس نیکۍ ورته ملاویږي. مال جی چې سخه کار به م نه کړی چې کم از کم دا نیکۍ خو دله درکړمه. بس ټیک ته روکیا چې سلام دې په مینه واچو که نه جی. نو وعلیکم ستا سلام. مننه مننه کباړی بدماش صاحب، زمونږ دا مینوال چې دی دوی به دی مطلب ډېر زیات کنفیوز بی حیران بی چې دومره لوی بدماش او بیا یې نوم کباړی بدماش دی. دا کباړی بدماش ته نوم ستاسو څنګه کېښودی شو؟ روکه داسې چل دی چې دا کباړی بدماش نوم مې داسې کېښدلی شو چې ما به د دې بدماشۍ نه وړاندې کوڅه په کوڅه باندې کباړ خرڅو. صحیح. او دا کباړ کار به مې کو جو چې په کومه کوڅه به ور ننوتم نو چغې به مې کړې تیمانی چپړی چیلواری خرش کوي تیمانی چپړی چیلواری خرش کوي. زبردست زبردست. نو بس رکیا چې دا کباړ کار مې کو نو بدماشې طرف ته څنګه راغلم دا کیسه هم درته کوم. یاره دا قصه خو م که راته وکړه، دا خو ډېره زیاته زبردسته قصه ده او مونږ به هم تې محظوظ شو. دا خواږه مینهوال د پښتون ټي وي دا به هم حیران یي چې دومره لوی بدماش دی. نن ستاسو نوم چې دی که نه، ستاسو دبدبه ستاسو روبو هغه دومره لوی دی، د دنیا جهان فلمونه ستاسو په نوم باندې جوړ شوي دي، ډرامې جوړې شوي دي او په کور کې بچې میندو ماشومان یارول، بلکې اوس هم یاري ستاسو په نوم یاري. دا قصه خو بچې ډېر زیات خوند وکړي. مړه منم دې په والله ډېر د کار سړی ښه. نو رکې داسې چلو چې کوڅه په کوڅه به مې کباړ ټولو او کباړ پسې به ګرځېدم. ها دیکھے میں پلار را منڈی کڑی پا منڈا منڈا را گئے زمون پکلی کی لگا ہونتے زمکاو خواہ نو چگی والی اکور تر را گئے میں پلار را سچل دے والی خیر خودے ماتا ہوئی چھے کباری دا سے چل دے چھے زمون پٹی تا یو زمرے را گلے پو کم سل گزا اگت دے اور ٹولا گیا را لو خوڑا. کباری بدماش پاو کم سل گزا اگت دا زمرے او بیا زمری چې دی هغه ګیا خوري. دا څه وایې؟ چپ ګوره پوکم سل د دې دا ګب نه لګې. قسم مې دی په خدای که نه، که دا کیمره مې مخې ته نه یو دا پروګرام مې نه وی کړی نو ډېر پاجزانې په جړا شوی وم دلته چې دا شی مه کوله. واده مې هم نه دی کړی خو اوس خبر د عزت د نو جي ل دې نه به هم لږ ساتی جي. بس ټیک ده رکې داسې چلله چې پلار مې راغی مې پلاره غمونه کې مې دا ځوان چې کور کی کنه نو ته فکر مه کوه. شاباش. بس دا رنګ کار مو ګورو کې چې ریپیټر مې راواغستو د نیکه د وختو ته. شاباش. او لینده مې پرا کاغله. پر ریپیټر د لینده را کاغله؟ نه نو ولې زمون کلی کې خلک هم پر ریپیټر باندې لینده را کاږي کنه. نو بس رکې دا چې چل مې وکړي دې پټي اړخ ته روان شم داسې. شاباش. او دا مخلوق را پسې او زمون د کلی خامه خانو چې کباړی بدماش چې دی هغه روان دی او ریپیټر هم ورسره دی بیا د زمری مقابلې لزی نو خلکو به تماشې لی درځي که نه؟ بس دې ځوان کې خو دا یوه کوالټي شته که نه. نو ماشاءالله چې زه پټي ته داسې ورجوخ شوم نو خلکو ته مې د پټي نه لږ په ډډه شم.
مې سنه چې ما ویني زمره او چرې زما د یاري بار را ټوب کی چرته پتا سو باندې ابلونه کی او هو مطلب صحیح بس دارنګي مو کو چې په پټي ور نه وتم یار چې څنګه ور نه وتم کنه ها او دې کې بس دزارې شو دازا دوزا دازا لا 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 په مزه جي دا دزي لګي کم کوي جي چرته پدې تیرو په خطاې کې مونږ ونه لګو جي نه روکه ته په پکې نه لګي ها مننه نه جي زمانه خه خطا نه دي ها نو تاسو چې دې پاغه پاوکم سل گزاز مری باندې دزي شروع کړې بس پاوکم سل دزا می پودا زو د دزا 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 اخر کې خاموشي شو بس خلک په انتظار ولاړو بس دې کې صبرم چې نګورم دارنګ کار نو کو بس ما دې سپیرم مختم نه کته ها ما وی کم اس کم مې روکه کني نی نو پوکم سل گزا دې بس دې لکه نه مې راټینګ کو لکه تاسو دمر نفرت چې دې د ازمری نه کو داغه هغه لکه ډیر بد در باندې لګې دو مختم نه کتل بالکل نن اوس ما په پټي باندې راند نه وته څنګه بس دې لکه نه مې راټینګ کو داسې مې را کاګورا کاګورا کاګو بس دې خلکو دې میستا مې راوړي شاباش د لکینم جیاز مری نیول دی او رام خو اغم پوکم درونی پوکم سل گز از مری نه بس دا خو رکه منی الله را لخ خل وجود را کړه ماشاءالله جی ماشاءالله نظر ماشاء جی نو بس رکه چ سنگ راغلم د دی خلکو دی میستا ها دی خلکو دا سی ران ران کتا دا ولی نو بس ران ران کته چ پوکم سل گز از مری وشتو کنه کباڑی پد بالکل بالکل نو بس چام دی مختم می کتر کینو چول بے ماتو کتا نہ حیران بشو خوچے شاتا بے زمری تو کتا نو خندا بشو زمری تے کتا لو خندلی نو بس روکے اصل کی دا رنگی شیو چے ماوی چے دا خلق ولی خاندی آو چے ماتا گوری نو حیران شی چے شاتا گوری زمری تا نو پا خندا شی نو روکے چے سنگا میں شاتا کتا نو دا زمری پا زیبانی میں خر غل بیل کریا ہو داسه او کنه دا دوم رډزه او دا پاو کم سل گز از مری او هغه بیا مړکی دل او جیغه ته قتلم نو جتا سود لکین مراخو هغه خرو نه نو بس لار می غلط شه او کنه چې خرته از مری وی نو سړی ول او ګوري لار می نظر کم او کنه نو بس چې خر علی دل نو ماته وی په باډی بدما جو از مری راکه ته ساده ګاندی زموږ د مشرانم دا نو بس داسې کارنامه خو ځکه کوم کنه روکه خا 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 صحیح صحیح کباڑی بدماش دارت ہوئے استاس خو ډیر زیات لوی دهشت هم ده او استاس یو دبدبه هم ده خو زه وختي را است حیران یم چې دا یو لستون استاس بر دی دا یو لستون چې دا حقیقت ده دا ولې دا څه قصه ده نو روکه کا صحیح را نه تپوس کې کنه هم صحیح تپوس کوم نو دا می دا تیر شوی اختر کپڑی دی جامی دی نو اوس درزی لمه جوړا ور کړو نو هغه ظالم جوړی پا دردی تو باندې نه پوی دونو دیو لستونی کی را ل کپڑا کم لگو لیدا لند او دا بل تقریبا لگ گزارا کئ نو اس میں دا شرم دا یو رو چت کرے ها خ صحیح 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 خجی یو تپوس دنا بل کوما کا وت تپوس او تپوس دنا دا کوما چی ستاسو خوده ډیر زیات روبو دب دب د چ پلار را رواني نو دا خلک بم ډیر زیات یریږي کنه بچ کباڑی بدماش را روان دی خو ډیر زیات یره کای نن نو روکه اوس یو خبره ده اوس ټول مخلوق ته پته ده د کلی چې ز سړی ول علم نه ز ول پر ریپیټر کې دانه وګورم چې په کم سل برابر دي کنه او چې بیا په ډا دوم کنه نو بیا په کم سل د علم دادا دغه یا رجی دا د سیساب د سټوډیو د عدالت کیمریم لګیدل دی چې مونږ هم یو ډیر زیات خلک کار کوي نو تاسو باندې ډیر زیاته مهرباني تاسو یو جهان مننه بچی کم اس کم جی دا ډزې بند کړئ نه بکوم ان شاء الله دا زوم به نه غم مکو نو تا تاسو دا کړه روکه چې روب د دب کو زماشت کنه صحیح چې پکه مړغ باندې د کلی زمنو خلک ډډ کوي لار بدلی ماته وي چې هغه ده کباڑی بدماش راغې نو پرون د سار روانو دا سه دی ګودر طرف تا لګ دا ته جایزه می ده دی خپل کلی غستن سګورم چې نګورم روکه دی کې کم اس کم پو کم سل گد شارپ مې د ګودر نه راوته او خله کې سیګریټ ته او سیګریټس کې شارپ مې چې دی غد ګودر نه راوته دی او مې پو کم سل گز دی
په خله کې سیګریټ دا سوې نه نو ولې زمون په کلی کې چې زمره په کم سل گذ کې دای شي ګیدړ غیا خړې شي نو ولې زمون د کلی شارپ مې چې دنه سیګریټ نشي سکلې بالکل جی نو بس چې زه څنګه ولیدم ځوان دا سماته تاسو پامو کو چې دا کو کباړی بدمعش چې بزره سیګریټ دا سه غورځو د یاري نه ګوترته واپس ټوکا دا سه چې دا ګذر خو بیا ډیر زیات لوی کنه آ دا خیره بس لوی خو زکه دی چې زه د دې اړخ نه دا سه ور ټوب کم کنه ها او نو چې تاسو ور ټوب کوم نو بل اړخ ته بیا زما په خیال چې په یو غوب کې وته صحیح خا کباړی بدمعش نو خبر د ګودره مشوا خبر چې دا ستاسو د لستون مش یو بل سوال دی مخ ته میکیږي دا سوال هم او ستاسو دا تعویز هم کباړی بدمعش پام کوی جی که تاسو چرته ځان وښتو خودکشي موکړه نو دا پروګرام په نیمه کې پاتې شي خو سوال می دا دی جی دا تعویز د څه خبره دا دومره چپ چپ کورې پوکم سل د زدولم غلبې دې کوم پروګرام تم پر دې جی دا دز بیا او کې دا پروګرام یو پښتنه مې نه کړو دومره ته پوسونه خورو کې مان چرته د سکول استاد په کچی کې نو کړی نه په پېلې کې کړو یار جی بس خیر دا وخت داسې راغلی دی کنه چې دې کې لګي پښتنه په کاری مینوال جتا سره مینه کوي زرو کې چې تر نه ته پوس کې کنه د دې تعویض نو خپل کې کنه دا ته چل چې زلک د شپې لټ راځم کله نه اکل دو بخور نه کنه اوا نو یاره ګم کباړی بدمعش لایریږي نن پیریانو نه خو ډیر لوی لوی ستر ستر خلک یې دي دا پیریانو د وجه دا تعویز په غاړه کړی دی نو بس رکه بلش پر اتلم د شپې دام یا بل ورځو کټاوی ها چراشتم نو څنګه دی د کلی او لوی اونې غینه را تاوی دم دا سره تیرې دم په نو دی کې چاګه شي بس رکه ما څوکړه پتیخ تا کی خوبیا چی دین و زد تکڑیم که بس بڑی میں راکا لیو غرا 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 چی شا تا گورم نو کم از کم پو کم سل کسان دا پسی جی در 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 بس چی راغلم سا سا شما دکلی دی سر ترور اسی دم چودری دم نو دیکی میں گاونڈی دی گلی را تواز کوئی کباری دا منڈا ولی وی زیم دا پسی میں نرو کی داخو میں خوارزش کو کنا ما توی چی نا ما وی دا وازو نه چوشو ما ته وی اصل کې وی دا زما د کور را تختی دلې و ناغي خو تاسو ویل ک پیریان دي دا سمام ټو کې کولې ما ورزش کو سړې لريګم خدا کنه شاباش جی ماشالله جی کباړی بدمعش دې دومره جی مات اندازو شو چې د هیڅ چانه نه ریږي ډیر بهادر انسان دی ډیر بهادر انسان دی دا تعویز صرف او صرف چې دینو د سټایل د پاره جی په غاړه کړی دی د بهادری ډیر زیاتې قصې دي دا ټولې قصې ته موږ ورو خو وخت شوی دی د وړې غوندې دمی یو وړ غوندې دماخلو او بیا د کباړی بدما سره غپ لګ د نور خاخه ویډیو ته پاره زمون پښتو رنګ چینل سبسکرایب کړئ او ور سره نږدې بیل آیکن هم پرېس کړئ چې زمون نوې ویډیو تاسو ته په اساني سره ملاوي